ਉਹਦਾ ਦੇ ਬਾਦਰ ਤਾਰੀਖ ਤਾਂ ਮੋਚੇ ਤੋਂ ਸਤਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਯਾਦਰ ਕੋ ਹੁਇਆ ਗੋਰੀ ਹੁਇਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਜ਼ਤਮੰਦ ਦੇ ਦਾਦੇ ਬਦਰ ਮੈਂਦੋਂ ਦਾ ਚੇ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਉਹ ਦੇ ਮੁਸ਼ਰਕੀ ਨੇ ਦੇ ਮਾਖੇ ਪਦ ਗਜ਼ੋਈ ਸ਼ ਅਵਲਾ ਵਾਲਾ ਮੁਹਾਰਕਾ ਸ਼ੁਈ ਦੋ ਉਹ ਫੈਸਲਾ ਕੁਨ ਜੰਗ ਸ਼ੁਆ ਦਾ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਤਾ ਅੱਲਾਹ ਰੱਬੁਲ ਆਲਮੀਨ ਫਤਹ ਵਰ ਕੜੀ ਦੋ ਦਾ ਗਾਜ਼ੀ ਮ ਫਤਹ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਵਾ ਤੇ ਅਵਲਾ ਵਾਲ ਫਤਹ ਦੇ ਇਸਲਾਮ ਦੇ ਜੰਗ ਬਦਰ ਪ ਸ਼ਕਲ ਸ਼ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਤਾ ਦਾ ਫਤਹ ਵਰ ਕੜੀ ਵਾ ਤਾ ਮੁਹੰਮਦ ਚਕੀਮ ਜਮਾਤ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦਖਤਾ ਮਸਜਿਦ ਆਰਿਸ਼ ਵੇਲਾ ਸ਼ੀ ਕਿ ਤੋਬੇ ਦੇ ਮਰਨ ਅਸਲ ਇਕਲੀ ਦੀ ਕਿ ਪਦੋ ਗਜ਼ੋਈ ਸ਼ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਤੇ ਵਾਚਾ ਬੋਤਰਾ ਜੋੜਾ ਕੜੀ ਵਾ ਦੇ ਖਜੀਰੇ ਚ ਦਕੀਮ ਇਹ ਗਦੀ ਦੀ ਦੇ ਦਗੇ ਨਾ ਵਾਚਾ ਬੋਤਰਾ ਜੋੜਾ ਵਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨ ਹੋਏ ਆ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਸਰ ਪਦਾ ਚਾ ਬੋਤਰਾ ਸ਼ੋ ਬਾਰਤਸ ਸਾਦ ਬਨ ਮੁਆਜ਼ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨ ਹੋ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਤਾ ਪਰੇ ਤਾ ਦਰੇ ਦਲ ਉਹ ਦੇ ਦੋ ਗਜ਼ੋਈ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਰਸੂਲ ਦੇ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਹੈ چکم صحابہ کرام میدان جہاد ترقی زدل دے گے ٹول کمان نظم و ضبط دے دخ طرف نہ تیار ہو صحابہ کرام پہ دے طرف بندئی او مشرقین مکہ دے دخ طرف نہ رو گلی او مشرقین مکہ ڈیر پہ پہ جبر و پہ تکبر و پہ غرور سر رو گلی وی دے گے تعداد یو پہ درے گناو دے مشرقین دے مکہ او ڈیر اسباب دے جنگ اور سرائی او دے صحابہ کرام تعداد 313 کم و بیشو او ڈیر کم سامان دے جنگ اور سرائی نو په دې ځای باندې مارکه وشله الله رب العالمین صحابه کرامو ته فتحه ورکړې ده او په د کوم ځای چې جیش جماعت جوړ ده د مکه جماعت نو داسې شي واچا بوتره الله رسول ته جوړه وا الله رسول د شپې په مخ باندې پداسې ناپلې نه بعد دعا ده پر لوس چې کړې وي او کې توب لیکي چې داسې دعا کوله چې او ربا په د صحابه کرامو مدد او نصرت وکړه خپل وعده پیرا کا او کچر د کافر په مش باندې غالب کړل مخ ته مځکه باندې وې ته د نومو خستله ولا سیک پوته نشي اور ابا د مسلمانو ماده دوکا نو دا دعای کولا کتاب لیکي چې د دمر لوس چې کړي چې د الله رسول پیشه باندې پړکای او پړکای کی زونه روان شو او پړکای کی زونه روان شو ورسته نه بکر صدیق رضی الله تعالی خیر په بدل کړه او ورته ویل چې بس کای د الله رسول الله روې دلې دي الله رب العالمین مې خامہ خامہ داد کای الله رب العالمین د الله د خپل رسول د صحابه کرامو مدد داسې وکړو چې هغې خلکو ته داسې شکست ورکړو داسې شکست چې تر نن تاریخه پیرې تاریخ په هغې باندې ګوا ده د کافرې چې کومې 70 کسان سردرون قتل شوي وي او 70 کسان قیدیون جوړ شوي وي او د صحابه کرامو سورلس صحابه کرام شهیدون شوي وي چې په داسې اوته صحابه کرام د انصارې وي او شپږ صحابه کرام د مهاجرینې وي او دا داسې د صحابه کرام په زړه شي د ایمان جذبه او د الله رسول عشق او محبت داسې غالب د الله د دین د پوره هر څه قربانول روایت شي دا خبره اردریمي چې صحابه کرام خپل رښتې ته نه دي کتلې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ په دغ جنگ شي په دغ میدان بدر شي د خپل ماما سار کلم کړه دا چې کافر دې طرف نه راغلو حضرت ابو عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنہ د غیرانګه حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ خپل بچی ته وی چې عبد الرحمن بن ابو بکر خپل پلور ته وی چې ابو بکر صدیق ته چې مو د تیرې لون د رغلاوه خو چې ته مو قتل به مو جوړه مو پلور دا وی چې به مې ستیره د ناکاشا کړل او ته مې سوون ویل ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ قسم ورته خوري چې زمونه کته د مو د تیرې لون د رغلاوه مو داسې نو قتل چې د مو بچای دا مو داسې قتل وا چې دا د الله دشمن دا او ته مې قتل کړه وا داسې د اسلام د پوره ټولې رښتې میټاو کړی وې صحابه کرام په زړه شه داسې جذبه وا د خزیفه په بارش درې می چې د خپلور عتبه بن ربیعه د مشرکین مکه طرف نه چې د کوم خلق جنگ تر غلی پاش دی د دغه طرف د مشرکین د مکه د طرف نه د جنگجو کسونه کماند کو هغه قتل کړه شو هغه قتل کړه شو د خزیفه پلور او د ابو خزیفه د صحابي او د الله رسول طرف نه ابې جدا قتل شوی به الله رسول ورته ول داد شي بدر کې آی او اس خو صوفي سر څنګه داسې نشي ویلا چې ادا کې آی دا ادا کې آی دا صوفي سر څنګه داسې نشي ویلا علی ودا وی چې خو اد کې د کوم د جماعت جوړ دا دا غزوی د چې الله رسول د پر کې مچا بوترا جوړا وا او د خپل خپل صحابه او د خپل خپل مشرکین وی صوفي سر څنګه داسې نشي ویلا چې ادا دا یا دا یا دا دا او داد شي یو کې آی او په دغه مندون شه د بدر په نوم باندې مشهور زکه چې دا غا کې آی دا چې د چاو او بدر نامې د به د کیای او د مایندونه د بدر په نوم باندې مشهور شول بالا رسول چا حکیم او یا کسون قتل شل دغه په حق شه د فیصله وکړه چې د بدر کې ته ورول لایې بچاور تر سکول دا ورول لاولې
دا عدبه بن ربيعه چې کله رونی د دغه بچای دا حذیفه څنګه تنوستو او دا سر پتیره ټیک لگاوله ورته قتل چې کله خپل پلور ولید یر نیولا دا ور کر شایې کافر د پستر کې شیش کې رغله الله رسول په خپل ملګری سره ډېر محبت او یخ چو کې ته چای دا خود صحابي جوړي او دیره او قتل چې دا خود پلور نیولا دا کنه الله رسول ور نږدې شو ورته چې حذیفه د بابا جی په مارګ باندې جوړه دا ورته چې نه د بابا جی په مارګ نه مارګ مشتر درېمي او د مو پلور سردار و ډېر لوی شیور عقلمند و مویل چې دا د عدل و انصاف پسند کو مو ډېر امیدي نه چې الله به دته اسلام ورکای مو ډېر دا وګونه ورته کوله خو نن مې چې د خاتمه په کفر ولیدله په د اخره خاتمه باندې ژړونو چې همیشه زندگی نو صحابه کرامو په دې ته نه دي کتلې چې دا د یو طرف نه مور رشته دار ده دا مې خپل ده دا مې څه ده د الله دښمن یې کتله ده او بېته مخه نه څنګ تکړه ده نو صحابه کرامو ته الله رب العالمین دا بری ور کړی دو او په داسې د کافر ول 70 کسون قتل شل 70 کسون قیدیون نیول شوی صحابه کرام سورلس کسون صحابه په شهیدون شل او تو په د انصارې او شپش کسون صحابه کرام د مهاجرینې دغه او یو کسونه قیدیون په بارش الله رسول ول الله رسول چې طائف نار طلب یا درې کسونه نه الله رسول پناه غوښتې وه چې منې مکې شمو ته پناه روکیې بې دوې سردارونه پناه نه وویر یو سردار و مطعم بن عادی نوم یو اخ پناه ورکړې وه خپل قوم یا جمع کړه او زمنې ته ویلي چې مو محمد مصطفی ته پناه ورکړې دو و الله رسول سره په حفاظت شعر وویستو د طواف وکړو کېرته بېت و اعلان یې وکړو چې مو الله رسول ته پناه ورکړې دو بیا الله رسول په دې میدان شدا وفرمایل چې کپنن ورځ باندې وی چې مطعم بن عادی دغه مشرکین خلک طرف نه روغلا وا او دغه ګاندا خلک په حق شه سی پروش کړه وا چې درته خلاص کوي چې مو ورته خلاص کړی و په دا واجه باندې چې د پاره شمو سره قرباني کړی دا د بدر تاریخ ته مو چې تاسو ته زیارت یاد رکو ویا ګوري ویا ویني الله رب العالمین دې موږ ته کامیابی نصیب کړي په دین شه کامیابی دو دنیا فنی جهان دا اصل دا آخرت زندگی دو دا آخرت ته پرنن په دنیا شه تیورای دا الله تعالی لشکی ډیر وخت زندگی رو کړی دو دا لشکی وخت نمیشتو سه فایده اخلی و آخرت ته پر سرمایه تیورا کی و آخر دا ون الحمدلله رب العالمین.